पुढे रिखकारे ता स्टुडिओ तसा स्टुडिओ पोई स्टुडिओ चेट दाई ना वो जमा खबर है उगवावरा हर उरा में बार आया, जमा वहां मारा मुंह उतर जाता है जमा उरा खबर है आया। उगवावरा हाँ स्टुडिओ पोई स्टुडिओ सदा हाँ दासे छे दा पासपोर्ट लपारा छे अक्स लेता है स्टूडियो फोटो हाँ स्टूडियो फोटो हाँ स्टूडियो तजा आगा तवाय के तोते यो खुले फोटो आखला ओ ब्याख पर फोटो वाखला उ गोरा के पोडरीख कारे के नशे के चरसीख कारे इधर आ जाओ क्या रकम खबर किया तुमसे बगले, सारा काम खबर किया कसम से। सब प्रॉब्लम दे पोडरी के सब प्रॉब्लम दे वेलनरे पर ब्लोमाय कोले सलायम पुडी रीदर न जोड़ करो तने ये पुडी तप फुल प्रसार का कसान दो कैतना यो शेर चितप कुल आप सार के तप व्हाट व्हाट क्या कुल जब पकुल जो प्रसार के कसान दुता आप डरीता वेता के गीता पकुल प्रसार का सारा दे का ना। कसम पर खुदा एक जमा सारा देखो पगाड़े के दे ओ शपा दे जा डारे गम छ जम जा से बढ़िया पविला विला दस दा कोर से विला विला दे सो इधर बाहर काड़ी काड़ा जा डारेगा समझ तो दिया नहीं भाई, जबरदस्त लड़ो आई चावला का घर आजाद देने वाले हैं। ता मौ सारा माल उड़वाए ता पल दल ता खे रखा सही ता तो टास्क वका जरशा या टेम खलास है, टेम खलास है। प्रत ट्रुथ टास्क वका टास्क वका टास्क खया वका तो खया खया सबर बता सबर बता या चेहरे पर जलाशवाल ना बल्लू मना कड़का इसे तुरंत पुन्नु में दांत। एक मिनट के लिए आँख पर आई सी यू कम एक मिनट के लिए आ जाओ सामा का नोर सही सही हवा दरकार सामा आसे तीसरा नहीं दे परिशिमेंट ना दे दा दखा नखकारी दखा दखा ना दे दखा पल वाला का कड़े में ये दाई मेरी क्वेश्चन मत कड़े हवा कड़े फिल्टर लगाओ फिल्टर लगाओ फिल्टर लगाओ पर सब किन की लगी की सही है। नहीं नहीं दूसरा नीचे नीचे जाओ सही दाई नहीं बल जनाना फिल्टर उगोरा आधा फिल्टर फ्रेक दा रोशा नर खबर है वकाल नर सिंगे नर खे ए मकवासे दब ताले गवे मलगरी शिशावटे कोई, शिशावटे कोई उतला सवा कसुन के मिस्ते उतला सवा अरे शिशावटे हंग हो कोई रहा है गोते वखेरा वाई अब गोते इसमें नरम भी नहीं करते। से हाँ थैंक यू एम खान ए जमा लाइव दे के जमा लाइव बंद हो गया स्टार्ट है।
نور څنګه نور خیر والله الحمد لله خيام. لاس لاس ونيسه لاس لاس هتاو هات هتاو هتاو من اور کیسا ہے مخ تھوڑا سامنے لے کر آؤ منہ سامنے لے کر آؤ یہ تمہارے لیے پنشمنٹ نہیں ہے ہم سب کے لیے پنشمنٹ ہے او ګر یو ګوتو خیر وای ډبل ټیپ وکای ډبل ټیپ ثانک یو لو ګوتو خیر وای ګر یو ډبل ټیپ وکای ډبل ټیپ پلیز ډبل ټیپ وکا ډبل ټیپ وکای ملګر یو نر نه در پیګا ثانک یو ناصر ډبل ټیپ وکای ملګر یو صح پنشمنت نه مې ته دادی یو یا به دي ولا ته دای په خپل نه سي صحیح دو مڅمالان جار د شنګر ګیا ځان دای دی شین سے تدا دے وی غصہ نہیں کرتا ہے لالا وہ تو سب غصہ کرتا ہے اس کو ملے کر تھینک یو شیئر تھینک یو فرینڈز ڈبل ٹاپ ڈبل ٹاپ ڈبل ٹاپ ہوگا گانا رفات گل قربان دے سمجھ گئے رندائی دے ملگری ڈبل ٹیپ گوتے وخیر ہوئی گوتے وخیر ہوئی گوتے ملگری ڈبل ٹیپ پکائی ڈبل ٹیپ لالا خان قربان نه مارا پات گل قربان لڑکیا چار شملګری غوته وخیر وای شیشا وټه کوي او تل سوا کا سنیا 2000 کا سن نو ته ملګری شیشا وټه کوي خلی شیشا چې زه دانه منه پنیشمنت په هو کم چې دي تا پاته ولا گیوی ثانک یو سو مچ فرندز فار 1.1 ملین لاین ثانک یو امیر گل قربان دې شندګیا شاین گل زنده باد همدا افغان وزیري چې ابتداد وي نو به داسې نرجن کای په روزي کنا چې نه نه یو د سره دي کوول ته راکی داور خیر تخپل لیکي داور خیر تخپل لیکي عبد الله کو قربان کر گیا همدرد افغان چار دشم ملګری داور شیشا وټه داسي پړاکه ته چې دی په دیولته جگہ شي دمک داسې چل کی یا با کرسی دی په سارنی کی گت صحیح ایوا روش دلتا سلام اے خلیل کدھر گیا میرا ہم تمہارے لیے ویڈیو بنائے ہیں مننا وایا مننا یا یا چیشی ویڈیو دو ایچ ویڈیو نہ دیں بیگا اپلوڈ کرے گا تم ترتیب کیا نہیں کیا صبح کو اپلوڈ کرے گا اے وہ آدمی کا ترتیب کیا کا تم ترتیب کیا اے ویڈیو ہاں تو جوڑا کڑی دو کا بھر چاہے جوڑا کڑی دو ملګری اخیری واخه ملګری پینده در سن نی دی په ور خوشی کای چې پاته وته ولګیږي چې پنیشمنت یا چې او کای په کم پسار نه دی خو په 2000 خدي کارت نه جګیږي دا غام کې ده دته دا څوک دی ا دته جوړه کړی يم کا ا سږی بچی و ویډیو یې سره جوړی کړ ملګری ګوته وخیر وای ډبل ټپ وکای ګوته وخیر وای مننه بہت بہت مننه کوئی کی کنه کی زتا سره ډیر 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 مین لرم کنه والا به په لا مین ارت لره حقیقت جگہ شوال دا پنیشمنت وکا نر به مین جانه کو جگہ شا اوس ما فو وکا جگہ شا جگہ شا دے با پنیشمنت وکا نا جگہ شالا جگہ شا جگہ جگہ دیولت دیوال نه دای دیوال سے سارا کنکڑا کرو وا برا د تا وګوره تمره خپله ویډیو جوړه کړ مافه ابو بیا بل سره بیا ثبوت ابو بیا جام په وکو نه هغه وکا د وسره په نه څنګه ما بچیه تا خو زما بچیه کنه جگہ سر زبا
پنشمنت پاکه پنشمنت دغه ځکه دي دولت اور چرته داسې بر ګټه شاد دي دولت صدا څه ورکه خالي 2 منټه Thank you, Nasir. Thank you, Afghan Commando. Thank you, Zaki. Thank you, Muhammad Jalil. Thank you, Taj Muhammad. سفید Thank بول you. قربان در شام در شیر افغان قربان در گیا نعیم بول Bahadur. قربان Thank نواب you. همدرد وزیری شهید خان ملګری دا د سره په لوکای کمال وزیری ملګری بهار ته د سره په لوکای الا جگہ ش جگہ پنشمنت وکا یا تو شی په پیدا کې کیک ددا شای یا دولت اور ودارے گا دای دوی عام او دریام کرسی رو خلا سار میں رکھو اے 2000 پنشمنٹ ہی دے سوٹے گا بھی نہیں اور بتاؤ اے تو تشی رو خلا تشی پا پیزا ہوں مانڈا ٹیشو نہیں ہے ٹیشو قسم سے ٹیشو کے لیے بھی اٹھنا پڑے گا 5000 سے پر ہونا چاہیے نہیں تو اے پہلا ہی در ویل نہ رکھے گا دولت اب دیا کی بات زمان پرابلم نہ دے دستا پر بلندے تم دے پہلے انڈا کیوں نہیں رکھے گا تم گھر میں انڈا کیوں نہیں رکھے گا پہلے صبح بھی تم انڈا ادھر کاروبار نہیں ہے صبح تو ادھر کاروبار نہیں دستا اے زبا زبا صبح تم ادھر انڈا انڈا دو کچائی بالو بلی اب تا دے تک ایک ڈیزائر تک ایک قدم کتو ہوا گٹلو لا سو ضروری پس یا کمو ہوا گٹلو پدا دے بے متوی پس خوبا کالے باندی دستا آیا ہم بیا وائسا دس توائن چه سبا تا چه گیم وی سبا پا 10,000 اوپر سے کا تم نمبر زیادے امارا ادھر اٹھائے گا سیدو آنڈا کا امارا زیادے تم ادھر اٹھائے گا سیئے نہیں کیوں اٹھائے گا تو سولا پورا زد آنڈا مصرف وکم سولا پورا آنڈا مصرف وکم تو آنڈا تم آنڈا دیتائے د چرګې پوېږي پاغانډو باندې د مسکین چرګې حلال شي څومره چاړېږې پاغ تو تو شرم نه کوېخېکونڅه چې پنشمنت بیا هغه وکی وړي کې وټکي جلکۍ سوس په یوټیوب کې ته سټارټ کړه وا هغه کا هېڅ نه یو بد پنشمنت وای اوکې دا یو پنشمنت دی بیا دوسر پنشمنت ہمارا رقم سیم سیم لگاؤ سر کے فلٹر لگاؤ ہمارا رقم سیم سیم فلٹر لگاؤ چھوٹا جنئی والا نہیں لگا دوسرا دوسرا دیوال سے اسی طرح معاف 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 نہیں معاف کرے گا دیوال سے پیچھے ایسا رقم کھڑا کرو نہیں ایسے دیوار کے لیے اٹھنا پڑے گا تمہارا سکور لے کر تمہارا دیوال پیچھے طرف نہیں ایسا رقم کھڑا کرو کمرہ ایسا رقم لگاؤ ملګری لایف دې سره شیر کړئ ملګری لایف دې سره شیر کړئ خدای وګوره ښه خدای خدای تا ته وګوره ښه خدای تا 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 تابو تابو کې لایف سٹارټ کړ گیم سٹارټ کړ سٹارټ کړو تابوشي خدای دې تا زړه ارمان پورا نه کړي خدای دې تا ته کول جنې نصیب نه کړي خدای دې تا ته سم نایجیریا نصیب کړي که تل نایجیریا تا تا بوزی و طول ورس تا تا برو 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 آئی خواه تا دیولت ها ور داره گنگه نمیلو نده ماخ ری داره گا دیولت ها ور با داره گا نه والا ماخ شه ما دا تا کم نه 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 دیو کم رای سر کم لگا آئی وا سو پرابلم نده ایت سوکی نشتا پرابلم داره گا دمر یاد ہے درے گا صحیح احساسات کرے خبر نہ کہ وکنا صحیح تو درے گا کیا وی چینا درے گا دس کیا اٹس اوکے درے گا پنش میں پوتے دے پنزل تک کی کے پتی دی کمنٹ خدای دې تا ته اسې خزې رسید کې خدای دې تاسو ته زړه ارمان پوره نکړي درې کا دیوله تا ور ودارې غنره چا کوي خلاص وو څه خلاص شو ګر سٹارټ کوي ملګری ملګریو ګوته واخره وای ګوته نه نه در پیې کوم ملګریو ګوته واخره وای ګوته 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 بیا یا چې پنشمنت نه پخای
थैंक यू नासिर, फ्रेंड्स द बच्चे खुवा का खाना, थैंक यू اگر नासिर, بات थैंक من بات यू بخیر اور بات محمد, داو دی ان شاء الله چوکای په دادی کې گدی کا چاپو 500000 ور وړا والو شواته به درې کې شوارتا او بابا په ژوند دا کر کړو سوید بامی دتا بره خدای ته وسه د غلط غلط هغه ما کوي صحیح د کمنټین اورېنم یا ایمیل غوړو چې تاسو وښوم دای ساتم تیر شي अभी आएगा ना, डोंट वरी, इसका पनिशमेंट आएगा, सब्र होता हर पे अखपल वरज लरे, डोंट वरी, بلیچا بلیچا خپل کې دینی نه وخیګه ولی غلیشم ولی زه سب پرابلم تنم سپای مای دا وسړای دی هغه سره هر سړی نه خپل اورېدل دا ته په انګلیش پوهیږي کې زه په انګلیش پوهیږم په انګلیش کې کا ودی ایوری ډوګ هیز ا ډے ایوری ډوګ ا ډوګ ان اس سپیا سپیا یعنی ډوګ سپیا تا وای ایوری ډوګ هیز ا ډے اوکے اوکے نو پرابلم یعنی هر سپی خپل ورځ لري او سی انګلیش وای چې هر سپی خپل ورځ لري په پښتو کې ته ترجمه کې کې اخ مين خلاص قربان د شمولګریو دا ورکه څه ای وته وکړه وای چې پلا شي چې دین زبل دان نه پنشمنت ته وکړ چې په ځړه کې مخ شي نه راغلی شپات کا شم باس کا فرینڈز پلیز دبل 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 چاپو کا نا ملګری غلی تبي می تاسو ته می ګندر په یخه دی پور وای خره پور وای خره نه نه در پیه گا وو خره پو خره پلیز دبل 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 چاپو کا نا کیدر گیا میرا موبایل لالا خان قربان ملګری چوای نه غټی نه نه در پیه گا ملګری چوای نه غټی نه چوای نه غټی نه نه در پیه تاسو پیسہ ګمو پیسہ پنشمنت مو پتا هغه دې هر دي ارڅ په خپل اورز لري زر بیا وای مخ دې خو ګور کنا مخ دې وګورا دا ور دې دا ور در رمضان سموسه در رمضان چې خلک سموسه کوي کنا پا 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 بوکا پیټ مې کې خېټ مې سماخه واخه دې او خلک سموسه په خای کنه ونه پوهیږي دا سموسه سماسه نمک بغیر اته یې ستی سه سه تمہارا تبي ای بره ګوړه ای ای بره ګوړه نه اه ثانک یو ناسی ثانک یو ناسی مخ ګوړه نورم خاکشي ثانک یو ناسی ثانک یو ناسی ای ای خاکشي وش Thank you, stranger. Thank you, Muhammad. Thank you, Nasir. Spin mota ke ha a a a kavi. Spin mota ke ha a a a a kavi. Ala. Yunus Khan qurban kar diya ja raha hai. Pehla punishment. Yunus Khan ne admin ghalat qurban, Bashir Afghan qurban kar diya, Shaheen Khan qurban, Zaid راشد ټول نه دنګړي دنګړي مننه کم جن دي د وای قربان ګلوم یا ثانک یو سو مچ ناصر ثانک یو افغانستان ثانک یو شیر محمد ثانک یو سترینجر ثانک یو زاهد سوري چای پی ناصر تمہارا مشکل دا باتینه خدای مو والا کا په پات کې اتره وي واورا دوبره شرم شرم نلری ز اوټو خیا اسه دا غوته درنه کته زړه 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 او پهلا
जाओ शावर, शावर में बाल शैम्पू लगावा, तो जाओ कोर वापस। का काम किए पर 10,000 का ऊपर से आम शॉवर भी बात जाएगा नहीं करो, बात नहीं करो, बात नहीं नहीं। करो। 10,000 के ऊपर स्कोर में मैंने तुमको सिर्फ आसान वाला टास्क दिया था, तुम 5,000 का कुर्सी काट में नहीं जाएगा, कुर्सी में नहीं बैठेगा, ऊपर से जाएगा हमारा सजयम मेरी जा सर हम पे ये कंडीशन रखा था। जाओ दूसरा देख पे लेकर रखे आओ, जाओ देख लेकर आओ, देख लेकर आओ, देख लेकर आओ, देख अच्छा देख रहा हो दूसरा बड़ा दे दादा जो सारा गोरम और सब दूसरा पे दाने देख रहा होड़ा, देख रहा होड़ा, देख वाला कभी आ दगा के चेहरा दे आगा बल्कुल देख गायब रहा होड़ा, रिजर्व प्रॉब्लम नहीं तो देख रहा हाँ होड़ा। समान की सब नष्टाना देखे न भी परब्लो में कनी दी तय है में न दे पसार का वेले पनिशमेंट न कंका सारे खाईची रहा होड़ा, दे इधर से बाल काटो थोड़ा सा। ए सलून नहीं, सलून नहीं है इधर से रूम में ये थोड़ा सा बाल काटो, कसम से कट में किया कची नहीं तुम कसम नहीं खाओ। दा खोर ये की के वेरान खाना है के शही नजर है रे वो फिल्टर है वैसे साहब ना वैसे साहब ना। ए ए अस्तगफरुल्लाह लाजिम, ए लाइट ब्लॉक हो जाएगा। ओनली वन डज, ओनली ओ वन या डज। या खुदा है खुदे तो जितना जो अल्लाह ने जितना अकल दिया है, खुदा है दोहा मुबासा दो मुखला, खुदा है तो अरालू तसमा दा भी की अकल पिजरा रखा। गागेगा मां के नाल से आपसे पर के जरब दा ए तो तुम अकल लरी कि क्या लरी? आधा प्लास्टिक दे अंदर या गैस दे हवा दे अंदर कि अकल दे? पनिशमेंट बताओ गैसे का दिमागे का खड़े मुश्किल नहीं दुमरा गैस पखपल खेड़ के लरे, दुमरा गैस पखपल मख के लरे, अखपल दिमाग के लरे। जो देख ले कराओ, वो चाय वाला देख ले कराओ, उधर जो इसके साथ आगा तो जाओ क्या है कढ़ाई वाला के दे साथ था। ओके इधर लिख जाएगा ये चापा पखपल सर के रखो। हाँ नहीं सामने करो। नहीं सामने लेकर आओ। ए छोटा है तारे का छोटा है छोटा ना नहीं हटाओ, नहीं चाहिए कसम से चाहिए बेले ये पनिशमेंट का तुम ये। तीन चाहिए जोर, ये जोर है नहीं चाहिए, ये अच्छा नहीं है, ये हमको मजा नहीं करता है। हटाओ, नहीं चाहिए, हम गेम नहीं करेगा। लस वारे वाया आसे वका, जले वंडस यमा, जले वंडस यमा, आसे वका। दूसरा पनिशमेंट टास्क वाला तबा दगा किया है बिच जाले वंदा वका। जायम जाले वंदा जायम ओके भाई, ओके वकम वकम। सही जाले वंदा जियामा जाले वंदा जियामा सामने आ जाओ, जाले जोर जाले से फुल जाले एनर्जी के। वंडा जमा जाले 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 वंडा जमा गेम स्टार्ट कर पर आए कसम वंडर आखिर में नहीं बोला, से बोले मैं नहीं, कबूल नहीं। जाले वंडा जमा बस समप्पा, राइम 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 पोईगे, राइम पोईगे, ए खड़ा ए पोईगे, आसे हम ए ड्रामी जाले जबान वंडस यमा, जाले ताले वंडस वंडा यमा। सही ताले वंडा सही ता से भैया ताले वंडा सही जाले वंडा क्लोज वकम, लाइव क्लोज वकम। जाले वंडा जी हम बस अखेरी दे ख्याल है जाले ना ना ना, सम सम पसंदर पसंदर के वाया। वंडा जी हम ताले वंडा जी हम जाले वंडा दो टमाटर टुकड़ा टुकड़ा जी की जाले वंडा जी हम बस की राशो बोला कि बुद्धि में दगा देते ये जाना है बुद्धि में दगा यार मगर मगर यो दोबारा आए खुदा पो यार वही खरे गोते बटे थैंक खवाई यू गोते सो स्कूल मच सवा पसुनिया नासिरा, दाते थैंक यू फॉर दिस चीक बना ची पाई अकाउंट, दुदाते तेने थैंक यू रहमाना फॉर ऑल योर सपोर्ट, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू ऑल फ्रेंड्स।
سو کلیون ڈز زای تھینک یو سترینج ای تھینک یو گان کمل ملګری یو نشان قربان ملګری ګوته بخیر وای ګوته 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 شاین لا د نشته داسې نار دون کنه چې د داور ته خپل کی نشته داسې نار دون نو بشیر پیدا اکبر اکبرار ابرار مثال قربان شاین ګو قربان نشان ټینک یو ویری مچ Thank you, Akhtar, LLC. Thank you, Ramazan. Thank you. Friends, please double tap. Waka now, us the double tap killer kaun chahe? Malgari, double tap, okay, double tap, okay, double tap. Gwate wa khair, wai, gwate, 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 gwate. Thank you, private. Malgari, da war khair ta khpali kai da war. Thank you, Afghanistan. Che pata wita wala gigi, che zaddi ta wakha inche tana mana chi. Os, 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 sab logo ne abhi dekha ki so clever does die. خا د ټول خلق اوس خلاص د ټول اوس پیژنې کې لیوانډا څوک دی اس کو پاتا لګی کی وس بیت ای آئے د څوک خلق نو اوس پاتا لګی لی دی خلاص شو ملګری دا به کیږي په تاسو کې خدای لپاره لګ الحمدلله دا غزنې مې دنا شه یو امه ګره ولا کی دانا شیخ یو سر خجاو د خلق سو ای بیا وڑو کے لو لوے بچہ خو نہیں تا کیا سے ایسے ایسے تا کیمرہ کے سامنے کرتا ہی ہاں دخل اور ڈبل سے پکے کنا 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 سدا خراب ہے زہم ہم بھی کرانی ہے کنا ہے ڈبل ٹیپ کے ملگری ڈبل ٹیپ کے ڈبل ٹیپ گوتے وخیر وے گوتے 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 درا شاد گل میں شرما دا پشری ازی شاد گل ابا بون خدا بر شاد کتنا میں شاد گلائی جڑا نکڑا کتنا میں شاد گلائی جڑا نکڑا جب کلی نو پچے دے بار شاد گل دعا میں شا خلی سے دم روی وزیر صاحب کی دعا میں نہ لے لے عمران خان قربان اروری تھی دل غلی چغلی شروری تھی دل شروری تھی دل اروری تھی دل اروری تھی دل بھی سروری تھی دل پیو اپ خا بدارے کی دعا میں لٹا آسے و کما سگ کس تا زڑ کی گی آ ہاں بشیر افغان قربان زڑ گی یا لو کے لو کے با با وار کو اگر افغان قربان بچا بھائی چون سا کو شاد گل ویڈیو یزیر دیدنے با وار کو شاد گل ایران خوش خو گفت کہ نا شاد گل خو گفت کہ من نام داشت مینا جا سیمپل پچا خان قربان جرمنی کاپی از یو امدا اصلی کاپی قربان جرمنی جاپانی کاپی از مردم چاینیز می آیا واچا واچا بار یہ چاپ مڑیو کے چاینا پچا وی سا ایدو آئی ڈونٹ نو آئی ڈونٹ نو بات ہی سمجھ نہیں آتا ہے باقی تو چھوڑ بیڈ ورڈز تو بشیر قربان مر گیا بشیر قربان خخ بار وای دی پو پینزو زار جنا نہ کی خلق شوق پیوا خاب کر کڑا کی سیاسی لیونڈر کو کنا پیوا خاب درے گا یا پہاڑ دے کے صبر پہاڑ دے کے خلق اول سیاسی لیونڈرز گوری کنا اس دا نمونہ ہے مگر یہ پیتے روکے پو پینزو زار وڑا وای بوتے بٹے کوئی دل لا تو نو نوم دے پ لیونڈرز یون را پارخا اوس خلق شادگل پریک دی اوس چھ خلق اس لیونڈرز گوری کنا و اے خلیلہ احمد شاہ گول قربان در گیا ملگری احمد شاہ دسا پلو کے در غیرتی جن کا ایدہ ملگری خالی پو پندو داری ویروڑا وائی چی دی پو زیو پی واپ خاتا تبا در اندوا بھی لٹا کلندری ملگری اخیری وقت ہے اخیری وقت ہے اے تا کیلنڈر لری کستانم کیلنڈر تا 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 شنا شے جار دشم جو بارم جان لالا ملگری بارم جان لالا دے دسا تو لوی کے ملگری بارم جان لالا دسا چگا شا چگا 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 فریز دا
فرنس دا په دا اول تھینک یو بارم جان لالا جار دے چم پر ڈی بند جے چم خالد گیا نا جان دا ایدہ وی پلیز دا اللہ دے ہر فالو کا وقت اس کا پہلا اکاؤنٹ بلاک سیم والا شاید پر بند کر آگا دیا اول اکاؤنٹ دا اکاؤنٹ پلیز ابرار فالو وزیر کا پر بند کر دیا بشیر افغان تھینک یو ویری مچ اٹس احمد اوکے چم مگر دا بارن جان دے سفر لو کے مگر سو بارن جان مچ بیر خپلی خپلی چاہل تا چخ پر ون یا جوڑن چاہی دو ساعت بار تا پیلی او بلو بشید دی افغانستان پر ست پر سڑائی وامرا وامرا خلیل ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ وامرا وامرا پلیز یاو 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 سوال پنشمنٹ پہ کے او قسم خدا کی پنشمنٹ ہوا کم یاو یاو سوال رہا او یا یا سما سما جواب در کا سب سیدھے سوال کا مت سیما سیدھے جواب در کا صحیح دو یا یا چٹم خاتم سے گیم نہ سٹارٹ کاؤں جتو دے پنشمنٹ کڑائی نے بھی زون اسے دزما کا وا صبر وکا زدل تا ناستیم صحیح دو ہم باگا نہیں ہے صحیح دو چا کا تانو ملے کلندر ائی دے تا کلندر کلندر دے ملانگ یا ملانگ نہ دا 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 کلندر ہی سامانے لرے کلندر منا ملانگ ملانگ پہ جانے پکیر سڑائے ہو کے کلیل ملانگ بولی تھا دا کلندر ہی سدے کلندر ہی خوصا مدہ کیلنڈر دینا کیلنڈر پوئے گی کیلنڈر ہاں گاڑی کا دویام سیٹ میں رکھے گا مسائدہ کرے گا جگہ شا پنشمنٹ پکا پنشمنٹ پکا پنشمنٹ پنشمنٹ پکا جگہ جگہ شا ٹیم ختم کی گی جگہ شا ٹیم ختم کی گی پیواب کھا ودرے گا یا کرسی پہ دا دینے کی گی دا صحیح دو جگہ شا جگہ جگہ لا پنشمنٹ پکا زبا جان جگہ شا لا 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 زت تا پنشمنٹ تا خپان چ سره په ما دا سه دا سر کا قران کې کوي منم نه شه دل په ما دا سپا جګ نه دا منم نه منم لو کو چا تل نه کی نه خدای دې اب نشم جگہ شه جگہ شه جگہ شه پنشمنٹ پکا ډونټ انګری الا جگہ شه ډونټ وادي کا سره ته ایته جگہ شالا پیواب خوا دره کا پیواب خا یو میله ټالا یا ای وډه کی نا نه لرم اسه جامې دی او هی جامې دی دا کیم دی غزور ولام ته بابر بده کرم هغه باسو جگہ شپي واپ خو درګا د مینې د تستا سم مینې پلاستیکې دی ټیک ټاک پلاستیکې مینې دی جگہ ش جگہ شپي واپ خو درګا یا کرسی یا جگہ رکھو یا چټه مشون کا وا وا سوز به سٹارټ کرو یا مطلب خو دې ته څه چې سره کوم خو لا یا جگہ شاله جگہ ش بل پنیشمنت کسه تین پنیشمنت ته ایک منٹ ایک کڑا کرو صحیح ہے کیا آپ خواب ادارے گی یو منٹ صحیح دو آفرین اور دوسرا وہ رہا کہے گا صاحب اس خدا کڑی میں موقع بس پوچھے کالے شک دے صحیح موقع میں ایک سیلی کہ مغز زیتا جوش شاہ وزی لے وانڈازا بتایا جب پپخا دارے گا نا رما جگے گا جگے گا پپخا و دارے گا یا کرسی یہ جگہ رکھو صحیح ہے لا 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 نہیں من ہم داغا دانے دی چکین زبر بتکڑا یا ہم پہ دا بلو گئیو دا کون نویر کبھی نا لالا پیوا پخا کڑا کرو موبائل میں تکی گدی روش سٹارٹ وکا سٹارٹ پہ تھا و دارے گا ایک منٹ دو منٹ و دا کڑا کرو دیوال کا لاس نہیں رکھو نہیں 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 ہاتھ ہٹاؤ ہاتھ ہٹاؤ ہاتھ ہٹاؤ یہ نہیں رکھے گا تم کیسے دیکھے گا دیوال کی تھوڑا اس طرف جاؤ ٹیم کا خلاص ہے کڑا کرو ایک منٹ کڑا کرو صحیح ہے موبائل صحیح ہے آ پا رہی داش ہے وہ درے گا وردی کہوں کو وردی ڈالو سین اب خیم موتی صحیح دو ملګری ګوته واخره وای ډبل ټیپ پکې باندې نه لکه صحیح دو درے گا په خاما کا کې کا رستوران په کتی شه منټل دې دا بل رستوران په کتی شه کا انټرن تو انټر کلا کرو ټیم بکی کلا کرو د 20 ثانیا کا بکی یا ام غا کیا قربان ابراہیم اپولا خلاص نہ دے خلاص ودرے گا ایک منٹ ای
زه تاسو سره ګورم، صبر وکړه. خدای دې تابو کا، خدای دې غاړه کا، خدای تا ته غاړه کا، خدای تا ستا خزه غاړه کا، خدای خدای زما واده په ستا پلور سره کې. آمين. خدای دې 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 وای دا شی وای خلي ولدي. نه ان شاء الله تعالی شباب بول بول تاسو چې موږ یو نه د برته پکې قربان با بالکل به فنی نه تا بختی قرآن کو وای نږدې مې قرآن وته قربان جار دې شه افغانستان پاسپورت ته ته سلام مې دې پاسپورت ته جار بخت الله بول قربان ټینک یو اے What is your mother name? What is your mother name? What is your khaza name? Yes, I got my Turkey visa. Okay. No, I'm just showing my picture. Malgari, you got a khara wa din pa jama ka bi. Bugo ra za tum rakuliyam. Allah, Quran dula kai lugar bukharai. تا خزه د لوګر مخاری ده. نا بیا هم کوي در پلاستیک ملي نه ام ته ورته غوته وخره ملګری غوته وخره وای غوته خار خوندې ما خلی خرو پاوې د پاسپورت خرو پاوې کی دا نن تو غوته در غړې دې بځکاوې ته غوته سي چې غوسه نو کوي. Friends, please double tap okay, kana. Thank you, friends. Well, girl, you double tap okay. What the wakhara wai? What the? Chupu pindu daru ipu siya shi khali chi di kaart na jiji. Khamid pa baar me chandrad gya sha. Baabi, malgari da khamid pa. Friends, please double tap okay, kana. Haan, da, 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 aap log double tap nahi karte. Uska dekho, mashallah, kitna strong army hai. ملګری ډبل ټپ وکړ غوته و خره و غوته جار شبابون ارترا نوستي زمریون دی ولا په غرو خطال په تیر شپ غرو ټول دانه منه دي منځله سو ته تیر په خېتلال منځله سو ته تیر په خېتلال په کتاب یې کې نه په کتاب کې نه وال بس ملنګ ملګری د سپلو لو کوي د لوار کا برخل جان د شم تر دې ځان دای دی چار احمد شاہ گل قربان احمد شاہ افغان قربان درګیا تزاد چا د کیمی وسه درو او وشتا کای بلی او وشتا بوونه پیدم د کینجی چی خوشی کردان درګیا جار جندار جندی دا دا چې نه خولی کای څوره سیدو چې دیتا پاتا ولګیږي دی پینشمنتونه نه کیه داری خدا دو کوته واخیره وای کوته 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 ای شرم وکاله تا دومره خولې جینې نه پنیشمنت درکې اے شرم وکاله نو سینا داسې ونه چې ژوند ته گیپ ونه ولې نو سینا داسې ونه تا دیو چې لمبر کان دا دوی ګر نه یم زه خپل سپورټرز نه سپورټ واړم ښا صحیح دو خو دې پاته ولګي جارم شمال ګریو په پینځو ته چروای درسه وا شای نه کچې وته ګیم پسې وته کړو ټانک یو چاهنس دای دې خنا ټانک یو سټریټ خمیر ګل څنګه جار د شندر گیا وخت لا نیوټن وکړه زړه خمیر الله قربان جاو جلدی شي شاور کې نیچه بات کرے گا تمہارے ساتھ ها به کاسم دی دبو دی بدی نت کار دار مناله سپویږي که زکاس نه لرم ها زه تاسو سره وزګر ابراهیم افغان قربان منټل جارم شام Thank you, Chahat underscore S. Thank you, Nasir. Thank you, Stranger. Thank you, Zarsha. Thank you, Anwar Rasha. Thank you, Sher Khan. Ala, ala. You turn, you turn. Piche. Jao, bathroom ta. Thank you so much, Chahata. Bathroom ka pani khan pani nahi. Dusra wokhla. Dusra punishment. Zama khabar pasama wawara. Bathroom taza. کہ پانی نہیں ہے دلتا پستو کے پاس چوئی ہے کنا چوئی سر میں ڈالو شیمپو لگاؤ اس کو ایسے ایسے وکا سمقف وکا ادلتا روشن کہ نہ کہ ڈبل گیم نہ کاو یو یو پنشمنٹ دے وکا دوبرا سے سڑائے وے تا رغلو ہے گے وے تا وے کنا زا اس گیم خلاص ہو
تاني يو تشاهد لاست جيم خلاص بندكم جو سما ودرجة خيك وانت دريان بنشمنت وخيا نا يو بانشمنت دري بنشمنتين ابو خيا دري نا يو بانشمنت ولا شاخت دو كيساتي دريان وانا خيك دسرا باي منام دريان بنشمنت وخيا ها نو بروبلم تيك ات ايزي شاور كا نيچه زا شاور كا نيچه زا شاور اون وكا و پول زانا ستار وكا او آسه و آیا بولو زالی وندز یما او زالی وندز نا توا نا یا لیکی گی دوا نا یا لیکی گی متا دی انگیر پدا دکی نا نیو زالی وندز نی زالی وندز یم زا شاور کنی چه شاور دی دو دوا ور دی و خیلو شاور دی دو دیتا انجی پانی نی تین پنشمن لگاو تین پنشمن زما پرابلم ندا تمہارا پرابلم ہے وہ شاور کا پنشمنٹ ہے ہاں شاور کا پانی آپ پنشمنٹ ہے हाँ? तुम जल्द करेगा कसम से तुम दिल नहीं तुम नहीं तुम मुसलमान का जिबा गले हम मुसलमान ही हैं जाओ जाओ दरियाम क्यों नहीं उदाय थैंक यू चाह जाओ ए दरियाम पे निशमन का ना शवर था पर वह चर्चा खाली ब्यार था माँ पानी बनाते लवा تدا دریام پنشمنت وایا وزه بچا دی وې پوی نشوام چه نکی زګیم نکوم کما هو وګه کیا چا دی وې دماغ می ندی په خلص سار می ندی په خلص وای خا خپل ترانسلیټر تا وای ترانسلیټ وکا هر شی په خپل ترانسلیټر نو خپل ترانسلیټر ته نشه اوس وای چې ستاسو دماغ نه خلای کیږي نشم په بو بچا خو سای دوه غو بو کو دریام سای دی شامپو تر چی میگا چی شدا چی گفتی چی شت کې کیا بولا گفتمش که سر چی بر تو آب با شامپو ده آه شامپو بزن بگو شو شامپو رو پاک نکنی همین جا پس بیا بشی شامپو پاک نکنی که بیا بگل تکنی تیشای دی شامپوی تر خف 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 کسات خف کسات آجا آلا آدھا پلا خیلوس کنی چی مدو ابھی شامپو شامپو نہیں ابھی ہینڈ واش لگائے گا هند واش بولتا ها هند واش بولتا ها شامپو ای شامپو تاری چارتا نه الحمدلله شامپو داری تا بو چوا نه ای اوبا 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 وا چوا وا قف غوارم قف ای لو انت ده اتم با خدای که تمہارا بال بھی میرے لیے دعا کرے گا کہ اچھا ہو گیا ہم کو دعائیں شامپو نہیں چاہیے تو پھر کوائے کی انداز میں بتوں گی تو بس آگے پیچھے پورا نہیں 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 قرآن دے میں تبلیغ ہے میں بس تو دماغ کو رکھتی صاحب نے بولو تو غر نرتی سوری ہیرو یو آر ٹو لیٹ بولے یہ سب کچھ ایک دیتا کرو تو ماشاء I have planned for Turkey in on December, so maybe inshallah, maybe earlier as well. In case if I get the cheaper tickets, then yes, I will be coming. Chahat, yes, I am. Yeah, I know he's, of course, no doubt. But literally, uska bhi to punishment itna zor hai na. ہم نے کون سا قتل کیا کون سا جرم کیا ہے آئی ایم آلسو گڈ پرسن اجمل لسن وائی اٹس ناٹ گڈ پنشمنٹ فار واٹ واٹ از رانگ ود دا پنشمنٹ سعید نور کو میں دو تین ہزار کے اسکور میں نے اس کو جا کے 10 دفعہ اس کے اوپر سر دھویا ہے یا ہمارا چاچا کا بیٹا اس کے اوپر سر نہیں دھوئے گا سعید نور نہیں کرے گا ہاں اوکے ٹھیک ہے نہیں مسئلہ صحیح ہے رب تو ہے
تدل داسې کا احساس ته ورک شا قلیل دې په هیڅ پیس کړو شامپو مې لاله کچ په سر کې خاخ شو. سلام علیکم، زه زیبا ګل خبر کوم د ټیک ټاک بی بی سی نه. زبا ګل لاله وانډه دا خبرې کوي مو ته پاته لګیږي. ثانک یو چاحت زه زیبا ګل خبرې کوم د ټیک ټاک بی بی سی نه. پلیز خپل احساسات بیان وکړه کې شاور نه بعد تاسو څه احساسات دي، کنه افټر شاور هاو ډو یو فیل ان د ارت، هاو ان دیس ارت ډو یو بینیفیټ. واټر از د سو کولډ. واټر از سو کولډ، دین پټ هیټر. هیټر سره نو پرابلم. چلو خلیل د ډنډکای څه دی؟ ولا ډنډکای وریجو ته کندل دی، کندل ته چې ډنډکای مجھے نہیں معلوم ڈنڈکائی کیا ہے. اوپر سے کہ مئی وریجو تا چاہیے ڈنڈکائی. ہاں ادے نہ دیکھ پلا پرسی ہے رکھنا. ماشاءاللہ مزاری نہ بتا سنار کر پائی دوشی کنا مینٹل ماشاءاللہ. فرینڈز سب لوگ کمنٹس میں ماشاءاللہ لکھو، دیکھو تم لوگ بولتے ہیں برا پنشمنٹ، دیکھو کتنا اچھا لگ رہا ہے. قسم سے اس کا بال دعا کرے گا میرے لیے. پلیز فرینڈز ماشاءاللہ لکھو. اب ویر دے زمولا پور دعا کئی او تو طول وای کہ دب مشکل پنشمنٹ دے، سب مشکل پنشمنٹ دے. نہیں نہ تو مشکل نو پرابلم ہے. I'm sorry. ملګری ډبل ټیپ پکې ډبل ټیپ دې نه وای کې شاور وکا. ولا چې دغه د شامپو کې کړه نه وي، شامپو نه به مینځې سیدو، یا به په شامپو مینځې نزمین حالا جار د شام. ولې ایمونه تو ته خیانه دی دا دیوا میاش مې نو مینځلې تو نه نر نو مینځلو مو دیوا میاش نو مو وا میاش نو مینځلې تو نه نر نو مینځلو ولې درنی مینځلو کیا اومینځلو مطلب څه دی؟ میں دوائی او ګورا هر ورځ راشاسي زتا زتا به ژوند واشه. نبی ولا کمانډان صاحب جار د شملګری، نبی ولا د سپلوکای سرحدي کمانډان د ملګری نره نظر کې کا کوئی ساينه هیڅ کې دی. یا به یا چې لوان دا زایم لاس ور به یا دا درې پنشمنت نه مې دي، یا به وړي کې وړي دل کې نه چې وا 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 سیدو نره ما دا بل کړو. آی ام سوري کانا. ملګری نه به داسې شباب کر پای دوشي ملګری ګوته واخره وای ګوته 1502000 قسم کې کې آی اره ملګری ګوته واخره وای ګوته ګوته ابود می جګر دې درځي ابود خدا سدا چې جګر می دې ابود دې څه چرته کرے ګم تا دی با خبره کې. ثانک یو ارمان فرزم چپو کا گانا
ملګر یو ډبل ټیپ وکړ، ملګر یو ډبل ټیپ وکړ، خدای ته وڅې چې موږ خپلې کړې چې څه چې شي ته وسه کا اجمل زیرا قربان جوړ گیا ملګر یو. Thank you so much. نره نظر کیږم، نره نظر کیږم، ما خپلې کړې پر وای خره، پر وای خره، هر څه وکړ خو نه پر وای خره. عمران خان قربان جوړ گیا اجمل زیرا. No, I will not show full video. I will upload it tomorrow because I know they will screen record here. They will post it before I post it. شباب جن قائدار على زرشا دي جي خالد ملغر يو ملغر يو ملغر يو باتي بخير وي باتي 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 بخير وي كمين متوان كي تمنى تشتنر نادر في ايغا زويهان فولو وكا اس بي اي سيف فولو وكا احمد خان فولو وكا تولو ملغر ارمان تا فولو وكا تولو ملغر درويخ يا ايويتا درويخ ويتا يا اي ملغر يا خيري سان يدي نبو جا غا وكاي نبو دلی کداشا پر تیرا کچی نبو دا شباب خلا بیا کی سالا کا چشم پتہ پہ روک نہ زر شو تو نمرا زر بدالا شیوی نے ہے آلا اوٹو ابھی جاؤ پورا مو دو پورا فیش واش وکا آسے آسے وکا پا کیمرا کی دکھاؤ ٹھیک ہے آسے وایا بلگر واہ میں بھی تھوڑی ڈالو واورا واورا خود دوسرا پنشمنٹ ایک سیکنڈ واورا پہلے جاؤ صابن لے لو ایسو کوا واورا بولا ہی فرینڈز دم رکھ کل لگی دا ٹنڈا ٹنڈا پانی اول پنشمنٹ دوام پنشمنٹ لگ روحان دا کوکنگ آئل واخلا پخ پل سر کے لگاؤ چشار میڈیا سارے سار تل تشتار تیرو پلان آپ نہیں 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 کرو ابھی دو یا ہے ابھی دو یا سنگ کرے کھے گا غیڑی ادھر لگائے گا نہیں مشکل نہیں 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 لگاؤ دوسرا پنشمنٹ دے گا نہیں نہیں دانا نا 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 کوکی کو ہے بولا تھا دانا دخ دخ کلے بوئی کئی دبا بوئی نہیں کئی دخ کلے بوئی والا دے نا He's not soothing. Okay, bal task. Zam, pada kursi ka zam, phir gol gol, ek minute gol gol karo. Jin sara punishment. Na, dvayam, ghiri chi nao khayal, vay bichi nahi nahi. But, wo, me bachche wala awaz lagai ga, bachche wala wo lag karo. Tu bhi ye karo, kasam se tu bhi ye karo, sahi hai? Karega, don't worry. Don't worry. Wait. Game start ka. Kani sabun saidar. Eh sabun mein mag safai karega nahi mushkil. Sacha daga se ja. Start karo. Ye kya hai? Sabar. Aap se vaka. نہیں معلوم ہے جو بڑا آدمی ہے چھوٹا نہیں تھا قسم سے مخ ہے وہ چھوٹا کرے گا تم بھی ایسا سیم سیم قسم سے تم بھی ایسا سیم سیم کرے گا نہیں مشکل کرے گا جاؤ تم کرو کرو چلو کیمرہ پیچھے کرو آخ کا پھر اوپر کرو پھر اوپر کرو
تم خلاص ہے کی کوچ ہے نہیں یہ غلط پنشمنٹ تھا زنا قبول کرو سے نہیں کرے گا ٹیم خلاص ہے ٹیم خلاص ہے کرے دوسرا گیم کا تم کیا رقم پنشمنٹ کیا نہیں مشکل ہے تم تو ہمارا تمہارا پنشمنٹ ہے ہمارا کیا ہمارا مشکل نہیں تمہارا مشکل ہے تم صحیح پنشمنٹ نہیں کیا تھینک یو کوچ ہے تھینک یو شیباس مگر یو بہت بخیر وہ ڈبل ٹیپ ہو کے وہی دچس کو نہ کھولا چی نم بشی نہ پیے گن چدا جیتا سب بلو روک دو بس تفلی دو سالا نے چل سالا تفلا ستا اے دو سالا نہیں ہے جا نسندا نے قربان جڑ گیا نرمین حالا کا قربان تھینک یو امریکا گدی بہت بخیر وہ ڈبل ٹیپ ہو کے گوتے ڈبل ٹیپ پکے ملگری گوتے وخیر وای ڈبل ٹیپ پکے ڈبل ٹیپ ملگری گوتے وخیر وای گوتے نرا نادر پی گندلی کا داسے ورتے رہتا ڈبل چاپ ڈبل چاپ ڈبل نسیم دن جا دشن در کے ملگری دا نسیم دن دوسرا پلو کا الا ٹاسک لا پورا تیار شا اوٹو ٹاسک کرو بھی دار در پھیرا کی I watch you. I see you. I see you. Just yaad karwana ke. See you too. I see you Thank too. Thank you, Chahat. Amit Bal Kurban dar gaya. Bhai, hum log Urdu mein to bahut baat karega, lekin hamara der mein nawal idhar pa pakhto ke nasti hai. Ye isko Urdu nahi malum hai na. Malgari gote wakhara wa double tap pa kai double tap. Thank you, Chahata. Thank you, Chahat. Thank you, MH. Malgari da MH Shami de sara palo kai sai do pad bar ka. Aa. Aa ya ya. Khalil. Khalil. Aa ya ya. Bala. Aa friend. Zeba, hey Zeba. و خلا نہ بدا کی سبب بہت کسی کا نام چې دې خان دو په مخ پنچر کی کا سام دو کا کړه دا بیا و کی دا بیا د سره ومنه کړه قرآن دو کا و کی خلی چې تم روي چې تاسو د لیکه داسه ورته راکای مولا بیا مولا و گیم کې ریز می په دو کې خارج شي په و کې ریز شي په دو کې خارج شي ځان سره قسم دی کا کنا غان دا یہ پورا زندگی میں یہ زیبا نام کا لڑکی سے نفرت کرے گا دا خو یو شے کنفرم دے اے تما سر مین لارے نا ول دا خدا نی رت می بیا بیا جی گاوے علاقہ گوتیا وہی دانو منا قسم در سارا دی دانو منا قسم کا گوتیا شنات نسیم دنش منا نا جب دے زندائی دے وی ابراہیم افغان ملگری نسیم دنش دے سپلو کے نیسی تینکیو سو مچ کو چائی تینکیو دیمین دے قربان شاہ حمید شاہ حمید اللہ گول قربان تینکیو شیر باز تینکیو عمری تینکیو شرار نتوان قربان در جا مل دے رکھتے ہیں زما بیٹری خلاش ہو اوکے دو سائید خیا خیا پانچ ملاخ کرو پانچ ملاخ وہاں دو پنشمنٹ دوسرا پنشمنٹ بولو دوسرا پنشمنٹ پھر سے جا کے کرسی میں گول گول گھومو ایک منٹ تیسرا پنشمنٹ دوسرا پنشمنٹ تیسرا پنشمنٹ پھر سے جا کے سر دو کرا جاؤ کیا بیا واش وکا و رازا بدون شامپو کے
او با تو تنده کام ها زا مخاوا تاس وکا کامه دا یار تنده وامه سار ار تنده وام دلتا دا یخی می موبایل کیا واش کام واش ولتای تون دوام بیای دل رام نہیں کیمرہ دکھاؤ کیمرہ لے کر جاؤ اپنا ساتھ میں خو ملاق وہاں نا بس پانچ ملاق ہے پانچ ملاق کرو نا ملاق کا صحیح نہیں خود کرسی کرسیاں نہیں صحیح جاؤ جاؤ آرام سے جا کے بال دو کرا جاؤ صحیح ہے بس کو دیکھا ہم نہیں دیکھا ہے پھر سے دکھاؤ فرینڈز اسے سر دویا سر دویا صحیح ہے قسم اخرى قسم اخرى صحیح ہے قسم اخرى قسم تو ویری میں چوالے ویری دے واش سای سم دے واش کرائی ہاں خدای دې کانا کا خدای دې خپل کې نی نی واخه کوي چې ته نه دې لیدو سترګې دې ته تا کانا کا نه سترګې دې نه زما ملګری وای نو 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 اکسپټ نه کوم ته سام دوه ورځې ولې می وی واچ کړای می وی اسی هم تشادو ای بروشا آو کا آو ایک دفعه ایک دفعه نه بیا ته جزار اخرى نو والا ولا کا ولا کا دتا وایا یم ولا زو سوس ولا وایم نو ولا چې خېته واجه مړ شما کا وای خرم نه خرم نه ګړم قسم په خدای کې نو وایم زارو خره نو وایم قران د قران کا دتا وایا یم کو د قران خو والی یار شپارته چې زارو خره نه ته آی اوکے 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 پلیز تستا خاص پا اوئی الا غیر دې کلی ول چې خفاش او ما او بوخو کنه یو دفع آوه که بس گیم وکه ملگری گیم وکه دبل تیپ گیم وکه گیم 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 تو چه آنه که زوکی نکوام گیم آوه که کنه نه نخره لری یه قسم پا خدایی که آو کیک در دولی چو وایا چو زارو خورا ولا که بیاد بیو پزوان دادا سه در وایا یا آگه خونه خونه تا خو گوره کنا قسم پا خدای که ملگاریو دبل تپا که نب دی داگا دا کلی پیچ کی کنا نب دی پیچ کی خدای تا تا پیچ کی ستا خوزا تا پیچ کی ملی شا خدای ده کانا که چشی کانا نیده کسی دیده تکی تینکی زهری فرنس پلیز دبل ٹیپ وکا ملگری پلیز دبل ٹیپ وکا بوتے وخیر وائی بوتے وخیر وائی شیشا وٹے کوئی شیشا وٹے کوئی ملگریو نا جاتے اللہ خودی جیتا لڑا اے زبا سلاله ہاں یہ سلاله ہے نا دنندے
خو مو ته د زنګ والای وای کنه زبا د سره لړ وای کنه مو با خپل کلی ویډیو کړي وای او زه په خپل پلار سره وایم کې تاسو کی یا ته کې زما خزه ده لیوانډز زه مو سره لیوانډز لیوانډز راځي خو ځان دی والای وای زبا د سره لړ وای د خدای مسلمانه تو زون تا کې لا راشه هو ده درشم زه ما څه پرابلم دی راشه لوکیشن ار لګې د ډول ډو د غټ سلاله نه ته ما ته راځي خدا ته ته درشم بیا چاته ورشم زما ملګری وای زه خلیل تا ور لګم ولی کرایګه تم کو راځي اه اوکے پرائیویٹ اکاؤنٹ یو کین برینگ ہیم آئی ایم ہیر انٹل سیٹرڈے گابی کی پرائیویٹ اکاؤنٹ چھ جاک ونا وے مگری گوتے وخر وے گوتے واورا زما چھ دادا د سی دادا ز چھ وایم دا سے نہ وایم کہ ز دلتن لائف پہ نہ سم وایم ز پخ پل خبر کے سی دایا ز چھ را وایم کہ رازا رازا زما پرابلم نہ دادا زما پلور کنٹری نہ دا خلک شنر ولا کا لمبا واتس اپ کې لوکیشن ور ولا کا چې دیر شام په نو په ګوګل کې ولیکا سلالاتات چې دل ترازی مو ته مسکال وکا زه راشم ته هاي وایم صحیح دو سبا درځم ولا چې دیر غلا نه و ولا پرایویټ اکاونټ ایون اف یو ویل برینګ هیم آی هاف نو ایشوز آی سوير ولا چې دیر غلا نه و ये तुम्हारा दिमाग खराब करेगा पूरे रास्ते में सारे देर पे दिमाग खराब ठोके काम तो जाए अंचे ठोके के बल से नहीं आए वोरा دا کیلې دا په پړوا کار دی او خړل نه چې نه پېچ کې کې والا چې پېچ شوی نه وي جار د شامي ورسې ثانک یو کاتری پرایویټ اکاؤنٹ اف یو ویل برینګ می آی اونېسټلی هاف نو ایشوز اٹس ریلی سو نایس بہت اچھا ہے والا ایک سیکنڈ خلقه والا قربان دي شم شو پی جان دای دی اس موبایل میں پورا ویڈیو بنایا ہے ملګری ګوته واخره وای ګوته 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 दोपहर का टाइम है थोड़ा गर्मी नहीं है सिर्फ सूरज है सो बिकॉज ऑफ दैट मैं पूरा इधर जल गई हूँ आज फिर से देखो मेरा चेहरा लाल लाल है